نو مونږ خلک په دې باندې بدنامه مېستو کله چې یو کس به صحیح ویډیو کوي کنه په هغه باندې خلک یقین نه کوي دا دروغ وي ولی چې دغه شانت خلک راشي دروغ راوړي سوشل میډیا ته د خپل ځان لپاره د خپل شهرت لپاره چې کوم د غلط لارې استعمالي نو بیا مونږ دا غیلې کوي چې زمونږ لوی ګناهدار چې مونږ پښتانه یستو نو زمونږ لوی ګناهدار چې په مونږ کې بداقل کله راځي یار کستا مقصد په تا باندې ویوز غستلو هغه خوستا پوره شو خو په داسې شهرت باندې بز څه کوم چې په ما پس خلک را دي بده وي په ما پس ویډیوګانې جوړیو کستا مقصد دا وي کنه چې زب ځان مشهور کوم د اتا په شانتي خلک ما وپیژني نو یو غلط لار به نه اختیارول دا هغه په شانتي کار به شروع کړي د پښتنو خدمت به کوي ته به ټول دنیا پیژندلې وي وګوره ابراهيم نامه چې د افغانستان سره تعلق ساتي اتا اول لاغله سوشل میډیا ته د اغه نه خو اغم اغه فالو کوي اتا فالو کوي اغه تاسو ته وګوري وسو څومره خلک په خمنه یادې دا اغه څومره خدمات وکړلو کته د غشند خدمت کلې وي د پښتنو د فاره نو ته هم نن خلکو په خمنه یادولې ته یو غلط لار استعمال لاله او د خلکو د افغانانو زړونه چې کوم د ازار کلمې یو ویډیو کتل اغه یو کس پاغه کې چې کوم د جړل چر زب به وشه شو مدې د وجه چر اتا مړ شو ځکه چې په دې باندې خلک سر ور کوي ټول پښتانه چې کوم د ډیر زیات خوخی ولی چیر اغه د پښتنو د لپاره خدمات دي اغه د پښتنو د لپاره چې کوم د خپل ځان قربان کړي دي اته دغه ویډیو ما وکړل هغه چې په لندن کې مرسته ورزې زما او فلچ زلتایما او زه خپ فټ فاتم خو صحیح ما نو لکه مثال پته چې مونږ په سوشل میډیا باندې دغه شاندې دروغ پیلاو که اوس یو ځوان د ویډیو کلی وي او هغه د خبرې کلی او د غلط لار استعمال کلی او خبره نه ته خو خره خسته ګیر دي دا په ثقه باندې برابرې چې ته د خبرې کې ته مطلب ستا چې کوم د دومره تربیت نه شوی کنه نو مونږ به د نورو خلکو نه سګیلو چې انسان دا سوچ کوي کنه چې زه دا کس استعمالوم د نه خپل فائدہ کوم د لکه مقصدی کس کنه نو الله پاک هغه کس قط یې ناکامیاب کړي ته یو کس ته چل جوړې کنه الله پاک ته داغه مخ کې تدبیر کړي هغه په وجه باندې انسان ناکام کیږي نو قط یې استعمالوي څوک مو قطین د چا په وجه باندې چاته چل مو جوړوي چې زه دې کس ته چل جوړ کما ته فائدہ وشي او چم چې دغه شند چل جوړ کړي بل انسان ته د بل انسان په نامو باندې چې کوم د ځان مخ کې کړي ځان ته چې کوم د فائدہ کوي نو تاسو ګوره هغه ټول مر ناکامي الله فکر نیول چې کوم د ډیر زیات خطرناک دي تاسو ته پته شته دي و زه یو کس سره حرامي توپ کوم یو کس سره چې کوم د دوکا کوم کنه مده سي خلک وي چې هغه سره به دوباره هغه شند دوکا شي وي مونږ په مختنو کې غټ دغه یو مرز دي چې د خپل ځان سوچ کو سره پاو سره دي ته مونږ نه ګوري چې د دې کور کې به خلک دي د خاندانې هغه ته به تکلیف ورسیږي خو سره په سب د خپل ځان فائدې راغوستې اوسو ځکه مونږ ناکامه مې یا تاسو دغه شیخ دا اکټینګ وګورئ کنه په کم انداز باندې دا خبرې کوي او داسې غمزده خبرې کوي کنه چې د خلکو یقین جوړ کړي دي او دا چې دغه ویډیو چې چام کتلی کنه د دې اته چې څومره فین فالوور دي هغه ته به ډیر تکلیف رسیدلی ځکه چې دا په داسې انداز باندې خبرې وکړي چې والله ما چې دا ویډیو کتل زما هم په خپل باندې یقین نه لمالو دا څنګه چلو شو یار اکدم یو داسې انسان چې هغه د پښتنو یو هیرو دی هیرو او هغه اکدم چې فات کیږي او د دې دنیا نه ځي نو زم ډیر زیات حیران شوم نو دغه ویډیو په وجه باندې ډیر خلکو ته دې تکلیف رسولې ده باقاعده په کار دا ده کنه زه خو مچې دا د ارزي سره تعلق ساتي دی یو قسم د پروپاګاندا کلی دا دې ته باقاعده دې ته سزا ورکړي شي دې ته چې کوم دې هغه فیکس نیوز خورولو بدل میلاو شي یو شارټ شانت ویډیو وا مونږ له په کارم دا دې ورته یو شارټ شانت میسج دې زما چې تا کې خپل څه صلاحیت نې کنه او د بل کس نوم استعمالې او د بل کس په وجه باندې چې کوم دې خپل ځان شهرت طرف ته چې کوم دی وړي نو دا قطعی دا کار م کوي همیشه لپاره په ځان کې څه داسې ګټس پیدا کوي ځان کې څه داسې صلاحیت پیدا کوي چې تاسو په خپل نوم په خپل نامه باندې پیدا کوي ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې ملاوي وتر دفتر په ما سنان شکه اجازه الله پامان.